عبدالله سخت وخت کې د ولسمشر غنی لاس پرې کړ او د طرحې سپکاوی یې وکړ. دا چې سرور دانش څه ویلي په دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. عبدالله دا ځل په حساس پړاو کې د غنی لاس پرې کړ. تېره ورځ د ملي پخلاینې عالي شورا چې مشري ډاکټر عبدالله عبدالله کوي اعلان وکړ چې د استانبول د غونډې لپاره یې خپله طرحه نهایي کړې ده. د ملي پخلاینې شورا ته بېلابېلې طرحې وړاندې شوې وې چې اوس دوی وایي له دې ټولو یوه طرحه جوړه کړې ده. خو پرون د شپې ناوخته د ولسمشر غنی دوهم مرستیال سرور دانش وویل چې د ډاکټر عبدالله عبدالله په مشرۍ د ملي پخلاینې شورا د ولسمشر غنی او د افغانستان د حکومت سپکاوی یې کړی دی. دانش وایي چې د ملي پخلاینې د عالي شورا لخوا په ارزول شوو طرحو کې صرف د خلیلزاد طرحې ته توجه شوې ده او کومه طرحه چې د ولسمشر غنی له لورې وړاندې شوې وه هغه په سم ډول نه ده څېړل شوې. دی زیاتوي چې د ملي پخلاینې د شورا هیئت آن د غنی د طرحې ښه او بد هم نه دي معلوم کړي او د یوه سره یې ټول پام د خلیلزاد په طرحه باندې کړی دی. د ارګ ترڅنګ په رسنیو کې ډیر خلک د ملي پخلاینې د شورا په وروستیو پرېکړو نیوکې کوي. د ټولنیزو رسنیو ډیری فعالان او کارکوونکي په دې شورا نیوکه کړې چې دې شورا هغه طرحې هم جدي نیولې دي چې په هغه کې په افغانستان کې په یوه غیر متمرکز نظام باندې ټینګار شوی دی. ډاکټر عبدالله عبدالله او یا هم د ملي پخلاینې د عالي شورا کوم ویان تر اوسه پورې د ارګ اندېښنو ته کوم ځواب نه دی ویلی او د بل لوري د خلکو غبرګونونه هم بې ځوابه پرېښي دي. بلخوا یو شمېر هېوادوال وایي ډاکټر عبدالله او د کرزي ډله غواړي راتلونکي حکومت کې ولسمشر غنی ته نږدې کسان په مختلفو پلمو له حکومته لرې کړي.